خب بسم الله الرحمن الرحیم نن زموږ ټاپک دی مایکروسافت ورډ کې کټ کاپی پیس اینڈ پیسٹ سپیشل صحیح دی ګوره دلته یو فارمولا دی از ایکول ټو آر اے این ڈی رین ولی کې شفٹ بریکټ اوپن بریکټ کلوز او اوس دا زموږ څه کو کاپی کو کنټرول پلس سی سره به کاپی شي او دلته چې پیسٹ کو کنټرول پلس وی سره به پیسٹ شي صحیح شو او که چیرې تاسو غواړئ چې دا کټ کو کنه کټ کول لپاره شارټ کټ کنټرول پلس ایکس دی صحیح دی او پیسټ کول لپاره کنټرول پلس وی صحیح دی کنه چې پیسټ نوم غواړئ تاسو پیسټ کولای شئ صحیح دی اوس موږ څه کوم د دې فارمیټ پینټ کو یعنی د کلر ریډ کو کنه د دې ټیکسټ کنه او زه غواړم چې دا بل دغه هم د ریسټ ریډ شي دې لپاره دا برش دی برش ساين برش واخستو چې څه فارمیټ هغه کې دای باندې هم اپلای شي او د دې شارټ کټ هم د کنټرول شفټ سی دی او چې پیسټ کې پدې باندې کنټرول شفټ وی دی صحیح شو کنټرول شفټ سی او کنټرول شفټ وی او او بالکل صحیح شو پدې باندې هغه په فارمیټ باندې پیسټ کیږي ها او د دې علاوه راځو ستا پی اسپیشل تا پی اسپیشل سره چې دا فرست پیراګراف د مون کاپی کوم کاپی نه پس بدل تاسو کوم کنټرول الټ وی پی اسپیشل راځي صحیح شو پی اسپیشل کې فرست څنګ از دټ اول نه سې سره چې مونږه اوبجیکټ په شکل پیسټ کوم اوبجیکټ دا چې دا څکه دې کې ډایرکټلی چینجز نه راځي ډبل کلک کو بل فایل کې راځي بیا دې باندې مونږ سکو چینجز کو لکه کلر ورته چینج کوم دلته چې کلر چینج شو دلته هم هغه راځي صحیح دی یعنی ډایرکټلی چینجز نه کیږي صحیح دی او بدلیږي نه بل موږ څه کوم ها بل پیسټ کوو کنټرول الټ وی صحیح دی فارمیټ ټیکس وټ فارمیټ یعنی سنگل تا فارمیټ سره او ډیزاین سره دلته هم هغه فارمیټ ډیزاین سره راځي کنټرول الټ وی صحیح دی انفارمیٹڈ یعنی سمپل سادہ پر شکل راضی اسپیشل سے مطلب دے خاص کا نا جو سنگ تک واڑے ماغا سے دا پیسٹ گئی صحیح شو پکچر پر شکل پیسٹ چی پکچر پر شکل پیسٹ چو صحیح دے اس پکچر سے خاصیت لری چی دا دے سائز مون کر گھٹا ہو لے شو صحیح دے بل سو پر شکل پیسٹ چی انفارمیٹڈ ایچ ٹی ایم ایل فارمیٹ ایچ ٹی ایم ایل دے انٹرنیٹ کم فائل ٹیکسٹ فارمیٹ دے گنا گا ایچ ٹی ایم ایل دے کنٹرول آلٹ وی بل موږ سره د پیسټ لینک په شکل پیسټ شي کنه اوبجیکټ په شکل پیسټ شي ها د پیسټ لینک اوبجیکټ لپاره اول به تاسو ایکسل فایل کولاو کې ایکسل فایل هم کولاو کو دا به دلته لیکلو کې دا به سیف کې څه کې سیف سیف نه پوس دی نه ساخلې کاپی او په ورډ فایل تر ازي دلته څه کې کنټرول الټ وی او دا به څه کومګه اوبجیکټ په شکل پیسټ لینک پیسټ از اوبجیکټ دلته په شکل څه کې سیف کې دا فایل صحیح دی اوس سم سه فائدہ شو د اوبجیکټ یعنی دلته د کلر کلر چینج کو کنه کلر چې څنګه کلر کې کنه چې چینج شو دا کلر دلته هم ما سه چینجز صحیح دی یعنی